د لوی مهربانه څښتن تعالی په نامه د نن خبرونه قدرمن لیدونکو زما همدرد سلامونه او نیکی هیلې ومنه. قدرمن لیدونکو موږ نن د امریکای د بهرنی چارو د وزیر پر هغه خبره باندې بحث کوو چې پر چین باندې غږ کړی ترسو د افغانستان د سولې په اړه باندې د ښکېلو غاړو سره همکاري وکړي او ښکېلې غاړې د خبرو میز ته راولي او پر دې باندې چې ځینې مسایل دي هغوی خبرو ته سره کینوي. په دې باندې بحث کوو چې ولې په تیرو 14 کلونو کې امریکا چین ته ونه ویل یا د غنه غوښتنه ونه کړه یا په افغانستان کې ښکېلې غاړې چې وسلوال مخالفین او افغان دولت ته په دې اړه باندې د چین رول ته چې دی په کومه باندې کتلی وو او پر راتلونکو کې چین رښتیا هم کولای شي چې د افغانستان د سولې په اړه باندې مهم رول ولوبوي. زموږ سره په دې بحث کې د پانتون سازان ښاغلی فاروق بشار او ډاکټر لطیف نظری د ستړي مشه دواړه. ډاکټر صاحب فاروق بشار، که تاسو راته وایس چې چین د افغانستان د سولې په اړه باندې واقعا کوم مخکښ رول کولای شي، یعنی ترسره کولای شي، او سو امیدواری او هیله مندي د چین رول ته پکار ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام تاسو ته، سلام نظری صاحب ته، تاسو لیدونکو ته. تاسو په خپل پیګی چې په دغه موده کې چې امریکایانو افغانستان ته راغلل، په دغه دوران کې دوی د قدرت نه غږېدل او دوی داسې فکر کاوه چې د قدرت لارې، د جنگ لارې دوی کولای شي چې هغه ترورستان بولی یا مخالفین بولی یا هر څوک چې بولی، دوی په قدرت تابع کندی چې باید افغانستان کې سوله راشي. اما دا سوالسم کال دی چې دوی همدلته دي، اما ولیدل شو چې دوی ونه سوای کولای چې دا مشکل حل کړي. چین رول دلته ډیر مهم دی، په دې معنی سره چې چین تر اوسه پورې د طالبانو په مقابل کې هیڅ اقدام نه دی کړی، او د بلې خوانه چین د پاکستان سره نږدې اړیکې لري، او د بلې خوانه دا یوغور چینیان هم چین ته او هم منطقې ته ګواښ دی. نو له دې کبله که دا ټول سره یو ځای کړو، چین هم لکه روسیا غوندې په دې برخه کې تقاضا وکړی همیشه چې باید په افغانستان کې سوله راشي او په منطقه کې سوله راشي. اوس تاسو په خپله پوهیږئ چې دغه موجوده جنگ دا منطقوي جنگ دی، دا په افغانستان کې دا جنگ نه ده، دا شروع شوی د سوریه و عراق و بالاخره د لیبیا و اردن و دا ځایونه شروع شوی تر هدي ځای پورې رسیدلی دي. نو لهذا دلته اوس لیدل کیږي چې امریکا ونه سوای کولی په خپل قدرت او ناتو ونه سوای کولی چې هغه سوله چې پایدار وي په افغانستان کې د زور له لارې نه پیاده کړي په افغانستان کې. نو له دې کبله دوی دې نتیجې ته ورسېدل چې د یوې خوانه چین پر پاکستان باندې اثر لري، او د بلې خوانه د دوی روابط د طالبانو سره په دغه 14 کلونو کې خراب نه و. چنانچې که ستاسو په یادی سو موده مخکې د طالبانو نمایندگان لاړل د چینیانو سره کېناستل او چینیانو په دغه برخه کې پیش قدم شول. په دې نږدو وختو کې چینیانو خپل غږونه جګ کړي دي چې باید په افغانستان کې د افغانانو تر څنګ قیادت لاندې یو سوله راشي او د ټولو حقوق باید خوندي وساتل سي. کله چې اوس په ملګري ملتونو کې دوی نمایندگان، چینایي نمایندگان، پاکستان نمایندگان، او همداسې د افغانستان او خصوصا ډاکټر صاحب عبدالله چې په دغه مورد کې وویل چې باید په افغانستان کې سوله راشي او منطقه باید دې کې موږ سره همکاري وکړي که هدف یې پاکستان او چین و. نو له دې کبله از داسې فکر کوم چې چین په دغه مقصد کې اوس یو نړیوال قدرت په صفت، او د بلې خوانه ښې اړیکې له نقطې نظره چې پاکستان او حتی په نن ورځو کې امریکا او طالبانو سره لري، د دې امکانات دوی ته شته دی چې دوی ته دعوت ورکړي چې راشي پر میز باندې کښېني. اما دا چې په څو موده کې به دا سوله راشي په افغانستان کې او څنګه به راشي، دا هم زمان ځواب وایي. بشر صاحب، تاسو وویل او دا ترمل نه روښانه خبره ده چې چین پر پاکستان باندې ډیر زیات نفوذ لري او په منطقه کې یو ستراتیژیک ملګری دی. خبره دا ده چې دوی دواړو د هند په مقابل کې، بیا د نړۍ په مقابل کې ځینې تعهدات لري، او د بل په مقابل کې د طالبانو مسله په نړیواله سطحه چې چین اوس په اقتصاد کې زبرځواک دی،
فکر کوي چې دومره ورته مهم شي چې پر پاکستان باندې دومره فشار راولي د خپل ملګری نه واوري، ځکه پاکستان خو په افغانستان کې خپل اهداف لري، خپل نور مسایل لري. یعنی چین به دې ته حاضر شي چې پاکستان د ټول خبرو نه واړي او واقعا دې ته حاضر کی چې د افغانستان د سولې په اړه باندې صادقانه کار وکړي. اوس خو په منطقه کې یوازې طالبان نه دی، ګلبدین حکمتیار نه دی، د حقانی ډلې نه دی، دا نوی ډلې چې را پیدا شوي د داعش په نامه او دا د دوی ضربتي قوه چې پیدا شوی دی په دې منطقه کې، دا نه یوازې دا چې د افغانستان بلکې د منطقه حتی د چینایانو سولې او امنیت ته صدمه رسولی شي. نو له دې کبله دوی ولیدل چې هر څومره چې امریکا په دغه منطقه کې پاتې سو او زور یې ووهه، دوی ونه سو کولای چې حتی طالبانو ته ماته ورکړي، پسې وګرځه چې د داعش او د نورو قوتونو هم دلته رابرسیره شو. نو له دې کبله دوی ویني چې دغه خطر د منطقې نه اوس وزي، خامخا چین ته رسیږي او شمالي هیوادو ته چې روسي سابقه اقوامو هغو ته رسیږي. نو له دې کبله دا اوس د منطقه مسله ده، او تل عراق شته، سوریه شته، لیبیا شته، یمن شته او داسې نور منطقه کې اوس اور بل سوی دی. د دې اور د غلو په منطقه کې یوازې نه امریکا او نه ناتو دا کار کولی سي، بلکې باید دا غیلارې ولټول سي چې په دې منطقه کې سوله راشي. چینایانو شپږ میلیارډ ډالر پاکستانیانو سره همکاري کوي، او د بلې خوا نه چین او هندوستان هم دا د تبت په ارتباط چې هغه دښمنیګانې درلودې سره اوس تقریبا نږدې سوي. دوی غواړي چې هغه منطقه هم د مشورو له لارې نه حل شي. او له بلې خوا نه که تاسو په یاد وي دغه مجلسو کې چې دوی سره کېناستلی دي، هند، پاکستان او چین دې نتیجې ته رسیدلی دي چې باید د شانګهای د کنفرانس نه وروسته باید په دا منطقه کې سوله راشي. همغه علت و چې پاکستان دې ته حاضر شو چې د هندوستان سره هم د سولې په ارتباط وغږېږي. نو لهذا اوس منطقه دې نتیجې ته رسیدلی دي که چیرې سوله په منطقه کې رانه شي، دا نه یوازې دا چې په افغانستان کې او پاکستان کې باید بد بدبختانه راپرسیره شي، هغه امور چې اوس په افغانستان کې بل شوی په پاکستان کې بلیږي، د پاکستان به ایران ته ځي او د ایران نه تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او حتی چین ته ورسیږي. نو لهذا دا منطقوي موضوع ده که هر څومره زر دوی لارې ورته نه سنجوي بیا اداره کولی به ډېره مننه. جناب نظری صاحب، سالانه در اجلاس سازمان ملل متحد بعضی کشورهای منطقه و جهان بعضی مسائل را مطرح میکنن، در نشست های خصوصی بعضی مسائل را مطرح میکنن. شما فکر میکنین که امریکا و چین، پاکستان صادقانه است در مسائل افغانستان و اینا صادقانه در مسائل صلح با افغانستان کمک میکنن، و یک گپایی که دیروز زده شده فکر میکنین که گپای جدی است یا همو گپای کنفرانسی است و باز یک چند روز بعد از یاد میره؟ بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام و احترام دارم خدمت شما، مهمان گرامی جناب استاد و بینندگان محترم کابل نیوز. ببینید، در ارتباط با صداقت کشورها ما میتونیم تفکیک قائل شویم، به این معنی که چین خواستار این هست که صلح در افغانستان تامین شود، چون تامین صلح و ثبات پایدار در افغانستان میتونه به گونه امنیت ملی چین و منافع ملی چین را هم تحت تاثیر قرار بده. اگر بی‌ثباتی در افغانستان وجود داشته باشد، گروه های افراطی و رادیکال وجود داشته باشد، اینا زمینه نفوذ خود را در مناطق مسلمان نشین و آیغور و مناطق سینکیانگ میتونه مورد توجه قرار بده و قطعا امنیت ملی چین هم تحت تاثیر افراین قرار خواهد گرفت. اما در ارتباط با پاکستان و آمریکا، طی 14 سال گذشته تحولات نشان داده که هم آمریکایی ها سیاست متناقض و پارادوکسیکال در ارتباط با تحولات افغانستان دنبال کرده، و پاکستانی ها نه تنها سیاست دوگانه را در مبارزه با گروه های افراطی و تروریستی اتخاذ کرده، بلکه و مداخله آشکار در امور داخلی افغانستان اهتمام نظر داشته. از این نظر است که من فکر میکنم تا زمانی که پاکستان و آمریکا
در واقع تصمیم نداشته باشه یا اراده جدی نداشته باشه برای این که صلح و ثبات در افغانستان بازگرده، من فکر میکنم که نقش مثبت چین هم نمیتونه تاثیرگذار باشه. از این نظر است که من صحبت های اینا را بیشتر صحبت های نمایشی سمبولیک و به منظور حتی فریب افکار عمومی ارزیابی میکنم، اما در ارتباط با چین من فکر میکنم چینایی ها علاقمندی هستند که صلح در افغانستان و منطقه بازگرده، به خصوص که در حال حاضر گروه تروریستی داعش یک تهدید بسیار جدی برای مجموعه کشورهایی هست که در حوزه آسیای میانه به شمول روسیه و چین قرار دارد. از این نظر چینایی ها علاقمندی هستند که صلح در افغانستان تثبیت و نهادی نشود. خب نظری صاحب، یک چیز در مورد داعش، خود ملل متحد گفته که در 25 ولایت افغانستان فعلا داعش فعالیت خود را داره و در روزهای آینده ای را گسترش میده و فعالیت های بسیار عمیق را در این ولایت دیده شده. به نظر شما وقتی سازمان ملل متحد، شورای امنیت، امریکا و دیگر متحدین اینا از این مسائل با خبر میشه، فکر میکنین که اینا فعلا قصدا نمیخواین که مسائل افغانستان از طریق صلح و از طریق مذاکرات و از طریق اما چیزی که افغانا خودشان میخواه از او طریق حل کنه، یا پشت سرشان بازی های دیگه هستن و این فکر نمیکنه که خودشان میگه که در 25 ولایت داعش فعالیت میکنن یک رقم تبلیغ است به خود داعش؟ ببینید، منافعی که قدرت های غربی در افغانستان داره و متاسفانه سازمان ملل متحد هم در موارد زیادی به عنوان ابزار مشروعیت بخش برای حضور قدرت های غربی در واقع عمل میکنه و تحت تأثیر دکترین سیاست خارجی آمریکا در بیشتر موارد قرار داشته و داره، در واقع هم میتونه یک نوع تبلیغ و زمینه مشروعیت یابی و نفوذ یابی برای داعش در افغانستان ارزیابی شود و هم در واقع پرسش محوری را باز تولید بکنه، به این معنا که امروزه امکانات را که داعش داره و در واقع تعلیمات و آموزش های مسلکی و حرفه‌ای را که گروه میبینه، پرسش اساسی اینجاست که چه کسانی پشت سر این گروه قرار داره. بدون شک، بدون حمایت قدرت های پیشرفته، ما باورم است که داعش نمیتونه در واقع اینقدر زمینه نفوذ داشته باشه. بس اساسی اینجاست که افغانستان در امتداد یک بازی بزرگ جدید که قرار است بیشتر آسیای میانه و خاورمیانه هدف قرار بگیره قرار گرفته. به این جهت است که برداشت ما است که تا زمانی که اهداف کلان منطقه‌ای در واقع پیاده نشود در این منطقه، داعش همچنان تقویت خواهد شد و یک تهدید جدی و چالش محوری را در سالهای آینده میتونه برای افغانستان به وجود بیاره. ببینید، داعش گروهی نیست که توان بیشتر داشته باشه یا ظرفیت در واقع نفوذ در ساختار اجتماعی و سیاسی و فرهنگی افغانستان نداشته باشه، چون برداشت متحجرانه و در واقع دکمه را که داعش از اسلام داره با قرائت اعتدالی که در جامعه افغانستان وجود داره سازگاری نداره. بنابراین مردم افغانستان این گروه های افراطی و رادیکال را نمیتونه قبول بکنه، اما امکانات پیشرفته ای که داعش داره، منابع مالی در واقع گسترده ای که گروه داره، اینا سبب میشه که داعش تا حدودی بتونه با حمایت شماری از قدرت های منطقه و فرامنطقه به تدریج یک چالش جدی را در برابر منافع ملی و امنیت ملی پایدار افغانستان طی سالهای آینده به وجود بیاره. تشکر. خغلی بشر، ووس په چین باندې امریکا غږ کړی دی او په خپل د افغان دولت اجرایی رئیس عبدالله هم په منطقه کې په ځانګړې توګه پاکستان ته اشاره کړل چې د تروریستانو د ترهګرو په روزلو پاللو افغانستان ته په رالیږلو کې دوی ونډه لري. خبره دا ده چې ولې مخکې خو په ناروې کې هم داسې یو غونډه جوړه شوې وه، په چین کې هم وشوله، په قطر کې هم ولیدل شول، په دوبۍ کې هم دا د سولې ناستې وشولې. فکر کوي چې وسلوال مخالفین به د چین رول د سولې په خبرو کې اهم وګڼي، مهم وګڼي، ځکه د هغوی غوښتنې خو دا دي چې وایي نړیوال ځواکونه به د افغانستان نه وځي تر هغې وروسته بیا هر ډول خبرو ته حاضر دي. یعنی امکان لري چې چین د بهرنیو ځواکونو په موجودیت کې او د طالبانو د وسلوالو مخالفینو دغه مهم شرط په نه مشبو کېدلو سره فکر کوي چې طالبان او وسلوال مخالفین به د سولې خبرو ته که هر هیواد حاضر شي؟ زه داسې فکر کوم چې دا د ملا عمر په
اعلان د مړینې په طالبانو کې هم تفرقه ولوېدل، او تاسو اوس په خپله ویني چې طالبانو په خپلو منځو کې په مختلفو منطقو کې په افغانستان کې حتی د باندې جنګونه یې سره شروع کړل، حتی وژلو ټکول. د دوی ځینې مشران د القاعدې او د طالبانو ځینې مشران په شرقي افغانستان کې او نورو منطقو کې ووژل شو. د یوې خوانه طالبان اوس دې نتیجې ته رسیدلی دي که چیرې افغانستان سره دوی پخلا نشي او د سولې موضوع ته کینی، داعش په دا دوی ځای ونیسي بیا طالبان بیخي له منځه لاړ شي. د بلې خوانه امریکا چې اوس پر پاکستان چین باندې غږ کوي، امریکایانو ولیدل چې د دوی پالیسی په افغانستان کې موافقه پالیسی نه، او د بلې خوانه تاسو ولیدل چې امریکایانو پاکستان ته اختاری ورکړل که چیرې د تروریستانو او مخالفینو په مقابل کې دوی اقدام ونه کړي، هغه مادي کومکونه چې دغه لارې د پاره چې لګېده ودرېږي، یا په دوی معنا سره چې هغه کومکونه دوی سره باید ونه کړي. که چیرې امریکي کومک ورنه کړي پاکستان ته، تاسو پوهیږئ چې د اقتصادي له نقطې نظره او په دې ترتیب سره د نظامي او سیاسي له نقطې نظره که پاکستان یوازې پاتې شي، اما امریکا به یوازې پاتې نه کړي. زه یقین لرم چې امریکا د پاکستان دوست دی او د افغانستان په مقابل کې پاکستان نه خرڅوي، اما دوی خپلې ګټې، امریکا او ناتو خپلې ګټې په منطقه کې په خطر کې ویني. په دې معنی سره چې امریکا راتګ د افغانستان لپاره نو، تاسو په خپله پوهیږي کله چې د نجیب حکومت ړنګ شو او د طالبانو د مجاهدینو حکومت په افغانستان کې جوړ شو، 15 کاله دوی په خپلو منځو کې سره ووژل. 15 کاله دوی په افغانانو تقریبا یوازې په کابل کې 3000 خلک ووژل شو، کورونه ونړېدل، تعمیرات ونړېدل، او دا دوه بلډنګونه خراب شو. امریکا چیرې وو تر هغه وخته پورې چې دا د 1 سپتمبر موضوع منځ ته راغی، او دلته بانا په دې شو چې موږ د القاعده پسې ځو؟ تاسو خو ولیدل چې القاعده کوم ځای کې وو؟ القاعده خو په افغانستان کې نه وه، بن لادن خو په عبادت پاتې کو کنه. او په همدې ترتیب سره ټول اوس پوهیږي چې حقانی کوم ځای کې دی، ټول اوس پوهیږي چې ملا منصور کوم ځای کې دی، او داسې نورې. او تاسو یو ځل دې ته وګورئ افغانستان ته چې دغه خلک راځي، دغه اسلحه، دغه پیسې، دغه قدرت چې دوی په لاس اخیستی، دا د کوم ځای نه کوي؟ دا خو ساده کار نه دی. په دې باندې خو امریکا یو منبع ده. امریکا خو په دې خبره په تیرو 14 کلونو کې افغان حکومت په خپله پینټاګان رپورټونه په دې باندې ورکړل چې اخانی شبکه، کوټي شورا، په وزیرستان کې دوی فعالیتونه، د پېښور شورا، دا ټول یعنی د دې سرګندونه کوي چې پاکستان د دغه اوسنی جنگ تر شا ولاړ دی. لیکن د امریکا مستقیمن مداخله او پر پاکستان فشار نه راوړل څه ثابتوي؟ قصه دا ده چې ما تاسو ته عرض وکړو کنه چې پاکستان د امریکې ډېر نږدې ملګری دی او وو. اوس تاسو وګوري د هغه تاریخ نه چې پاکستان آزاد شوی دی، خو دلته امریکان وژل کېدل. دوی په دې باندې نه کېږي. هغه تاسو وګوري دا غازی اولاق چا مړ کړ؟ هغوی په خپل سفیر او وزیر پسې نه ګرځي، خپلې ګټې پسې ګرځي چې د کومې ځای نه د دوی ګټې هغه کېږي. خو 3000 کس وژل شوي دي، یو هغه کې دا درې برجونو کې او په پینداګان کې چې دوی هغه شو تقریبا د دریزنی وزیر زیات خلک وژل شوي دي. دا که دوی رښتیا خپل خلکو پسې وګرځي، خپلو پیسو پسې وګرځي، تاسو پوهیږئ چې دغه اسلحه چې جوړیږي په امریکا کې دا باید یو ځای کې مصرف شي کنه؟ ولې که دا مصرف نشي، د امریکایي اقتصاد پر د اسلحه باندې ولاړ دی، دا به د کومه کوي؟ دا خو فابریکې ټولې به هغه شي کنه، بانکرپ شي یا افلاس وکړي. نو له دې کبله دوی د خپلې اسلحې د هغه دپاره، زما په یاد یو وخت په امریکا کې زه یو امریکایي ما سره په موټر کې کېناست. ما نه پوښتنه وکړه چې ته د کوم ځای یې. ما زه د افغانستان یم. ویل ته پوهیږي چې موږ دغه ماشومان راولو دلته تداوي کوو، دا د څه شي دپاره تداوي کوو؟ هغه ماشومان دي، هغو زبول شوي دي تاسو راولي. ویل نه انډیوالا، په دوی باندې هغه اسلحه چې موږ استعمال کړي دي وینو چې اثرات یې څونه دي.
لکه چې د دوه نړیوال د جګړه کې دوی کار کو وی ګورو چې دوی یا سرات څه شي نو له هازه دوی خپلې ګټې ته ولګوري زما افته تر اوسه پورې دوی نه دی ویلي چې په افغانستان کې سوله راشي دوی وایي چې سوله په افغانستان کې پدې راشي چې اروپا او امریکا راشي دا نه وایي چې افغانستان آرام شامن شي ولې دې کبل زه درته وایم چې اصلا چین ته چې دوی هغه لاس اولولې د یو علت خو اول سر کې ووي کنه دا د نږدېوالی د چین د هغه سره پاکستان سره او د بلې خوا نه چین یو قدرت دی دلته هغه هم په دې مشکل کې اخته دی نو له دې کبله دوی مخې واړو چینایانو ته ولې طالبانو پر دوی باندې اعتماد کوي نه په امریکا یا ډېره مننه ډېره جناب نظري صاحب خواست مخالفین مسلح دولت هر وقت و در این پیامهای ایدی شان و مینمی بود که باید دولت افغانستان و اداره کابل باید پیمانهایی که با امریکا دارن و با ناتو دارن اونم را باید فسخ کن از او و بعد باز امکان مذاکره و مسائل است. به نظر شما وقتی که چین یا دیگه کشور یا خود امریکا یا کشورهای دیگه برای صلح افغانستان کار میکنن به نظر شما در موجودیت خارجی ها و امریکا در افغانستان فکر میکنین که مخالفین مسلح دولت حاضر شون به دولت افغانستان و به این مسائل به صلح و به این چیزا تن بیارن و حاضر به گفتگو شون؟ به نظر شما درست هستی مثلا؟ ببینید همونطور که شما اشاره کردین طالبا همیشه یک شرط اصلیشان برای مذاکره و تداوم گفتگو و دستیابی به صلح این بوده که باید خارجه ها هم در ارتباط با پایگاه های خود در افغانستان تجدید نظر بکنه، یعنی دولت افغانستان باید تصمیم بگیره، و هم در ارتباط با پیمان امنیتی. در حال حاضر بحث اساسی اینجاست که بسیاری از مردم افغانستان هم باورش است که اگر پیمان امنیتی دستاوردشی بوده که وضعیت امنیت افغانستان خرابتر شد و نسبت به گذشته، پس چی مفهوم میتونه داشته باشه این پیمان؟ این در حال است که در واقع وجود این پیمان سبب شده که مخالفان دولت افغانستان هم روز به روز به جنگ خود مشروعیت بده و زمینه مشروعیت یابی برای تداوم جنگ هم همچنان وجود داشته باشه. افزون بر این، وقتی که افغانستان مورد تهدید و تجاوز قرار میگیره، بنده های از این پیمان اشاره داره که ایالات متحده امریکا چی در بود مشوردهی، چی در بود آموزشی، چی در بود دیپلماتیک میتونه دولت افغانستان کمک بکنه. بنابراین وقتی که خاک افغانستان، تمامیت ارضی افغانستان از سوی ملیشه‌های پاکستانی مورد تهاجم قرار میگیره، آمریکایی ها نه تنها صدای خود نمیکشه، بلکه در واقع تیاره های پیشرفته را در اختیار پاکستانی ها قرار میده و تجهیزاتی که اونا در افغانستان داشتن اینا را در اختیار پاکستانی ها قرار میده. من فکر میکنم که در چنین وضعیتی غیر از بحث صلح هم اگر ما یک نگاه عالمانه و منصفانه داشته باشیم، اگر قرار است که آمریکایی ها با این سیاست در افغانستان نه تا پایگاه نظامی داشته باشه، من فکر میکنم که در واقع این پیمان نه تنها درد را دوا میکنه، بلکه بر مشکلات افغانستان میافزاید. به این جهت است که پارلمان افغانستان، هم ولسی جرگه و هم مشرانو جرگه، میتونه در این ارتباط با توجه به منافع ملی افغانستان و تحولات منطقه یک تصمیم گیری عاقلانه و دور از احساسات داشته باشه. مثلا من برداشتم است که بحث تجدید نظر در ارتباط با پیمان امنیتی و ایجاد قرارگاه های نظامی آمریکایی ها در افغانستان باید مورد بحث قرار بگیره، و اگر اکثریت مردم افغانستان و نمایندگان مردم افغانستان باورش است که این پیمان مشکلات افغانستان بیشتر کرده و آمریکایی‌ها صداقت لازم نداره، قطعاً با توجه به منافع ملی خود ما باید تصمیم بگیریم. جناب نظری صاحب، یک چیز دیگه، ما یک تجربه بسیار تلخ داریم. وقتی که مجاهدین بود، مجاهدین برای کمونیستا، وقتی که حکومت کارمل و نجیب بودن، اونا میگفتن تا که روسا از افغانستان بیرون نبره ما برای صلح حاضر نمیشیم. وقتی که روسا از افغانستان بیرون رفتن، از او بعد باز کتی اداره کابل کتی دکتر نجیب مینا نامدن، پیش نامدن برای صلح نششتن، و از او بعد شما دیدین که مسائل دیگه شد و حکومت دکتر نجیب سقوط کرد. فکر نمیکنین که طالبان از دینمی تاکتیک استفاده میکنه، فشار میاره سر اداره کابل تا امریکا را از جا بکشه و باز برینا را هوار شو بیا و کابل بگیره و دیگه شهرها را بگیره بسیار باسانی؟ ببینید، اگر امریکایی ها صداقت لازم نداشته باشد،
نه با حضور صلح در افغانستان تامین میشه و امنیت به وجود میه و نه با عدم حضورش، چون در اون صورت ممکن آمریکایی ها وضعیت به گونه‌ای سوق بده که بار دیگه مردم افغانستان التماس کنه پیش آمریکایی ها. بحث اساسی اینجاست که دولت افغانستان در واقع آمریکایی ها را باید در واقع وارد یک تعامل جدی باشه شود و به گونه‌ای اعمال فشار بکنه ابزارهایی را که افغانستان در کنترل خود داره. ببینید یکی از ابزارهای فشار است که آمریکایی ها وقتی که پیمان امنیتی با افغانستان امضا کرده، مداخله مستقیم پاکستان هم شاهد است. چرا اعمال فشار نمیکنه سر پاکستان و چرا به جای افغانستان پاکستان را که مداخله میکنه در امور داخلی ما و ناامنی‌های افغانستان محصول مداخله پاکستان است، چرا در واقع جلوگیری نمیکنه؟ یعنی حداقل در مباحثات دیپلماتیک با دولت تشکر. افغانستان همسویی و هم نظری داشته باشه. ډیر مننه خغله ډاکټر لطیف نظری او خغله ډاکټر فاروق بشار د پانتونو سازان کور مودان چراغ لمسره په دې مهم موضوع باندې بحث وکړ. قدرمن لیدونکو زموږ د خبرونه وخت هم دې پاتره سی تر بلې خبرونه مولوی الله مال